حاجی اسپی سے دارا تو وہی چی تاسو زسنگ را گوختم بابا خانا تما دیر پر را گوختی چی ستانو کر حیدر کی ماتا سر دیر زیادہ تیارخ کری تیارخ سمطلب مطلب دا چی ستانو کر حیدر پر ریپورٹ کے دادا رچکری دی چی داگم شوم لور سر تاج اور کشی دا او زمان دی انسٹیگیشن نا دام علوم شولا چی ستانو کر حیدر لا ودم نا دے کری اگر دخلت بینی نا کارا خستے دی نا تاسو تا چاوی چی اگر آدھنے دکھئی بابا خانا پولیس چی چا پسی اولی دی کنا نوگا بیت پورا پورا معلومات کی سر جمشیر اس خبر دی سر حیدر گرفتاری میں پڑا دا زمان بیزتی را زمان اوکر دا سی سر گرفتاری کیا کیا سدینا کار واخلا تو یہ سوشل ورکری او زدہ قانون یا محافظ او سوشل ورکر او دہ قانون محافظ دوارا دخل کو خدمت کی تحفظ کی ایکی دا عرصہ خپل فرض کرنی من خپل فرض پورا کر اس طالع پر کاری چی خپل فرض پورا کر من سر تاون کی بابا خانہ یو بل تا پوست میں دلنا کر تا ملال کا کا پیجن ملال نا زن ملال چلانے پیجن کیا جمشید کیا نا سردہ بابا خاندہ سے ہو سکے ہوئے لارو لوئی خلق اوڑو خلق را کی دی خو بابا خان نوکر تاثر دی بابا خان نوکر لستونے دی او بابا خان لاس جیسا او دا لاس دیر وقت غیبی لسٹونی پر پر نشیبہ کی دی جمشید سر دے بابا خبلوں کی اتارے سی انٹرسٹین جیسا ڈاکٹر جلان سر داوان سر دا سن دا دا ڈاکٹر بیران دا سکالرشیف لیٹر دیں سر اگر منظوری شوئے دا او اگا دا ای فرسیست پارا بال ملک تروان دے تب دا سکارو کی چی دا بزر تزر آگا لور سوی زکا چی بلا ورز دا آگا فلائٹ دے ٹھیک دا سر تاسو بھی غم شید سر دا باغا تا ورسی او بل ڈاکٹر جلال اگا ورزی ڈی ایچو سے ماتا ٹیلیفون کڑے ہو او یو ریکویسٹ کڑے ہو زکا چی دا ڈاکٹر بیرام زی چی کپ کلی کے خالی کی گی نو زما خیال دے یو ڈاکٹر قربانی؟ سر زپوی نشو سر قربانی زمان مطلب دے دے چی دکلی اسپتال تا تاسو لات شی سر زخو بخفلم دبار تلو با کوشش کیا دا ٹک تا درش جلال خود دیز مکی دخل کو ہم پا تاسو باندی دیر حق دے دا زمانم چی پکلی کی با تا تا حقا سولیات ملاو نشی چی کم بار ملاوی گی خو گورا خدمت او عبادت دے پا منز کی دا سیزون سمانی نل ری ٹھیک دے سر ستاسو دی خبری سر ازا اتفاق کن دا سوچ زمان دے نو بیا ستاسو اڈر رکن بلکل سر تر سوچی زدلتا ام زمان رج شپیبا ام پاگا کلی کی تیری گی حسی خوم دے دے خار ٹولی لاری کسی زمان رقیبان جوڑی شوی دی اب مالا پا قدم قدم دے دے خبری احساس را کیوی چی ما شکست خو زباغا کلی تا ضرور زم تینکیو دا خلق راور سیدل Don't worry, بابا خان. اگوی چی کم ٹیم خود دلیو داغی مطابق دو منٹ او سمجھتا. سر اگوی خوراگ لیو. السلام علیکم جی. ہلو، مارشل. زال. شو زال دے. سر دے. بخیر رہو رسی دے. بلکل. Very good. بابا خان، تبدینا ساتی میٹنگ مطلب ممکنی شو. زمان ستا ملاقات خو دور دے پس کے دے. بلکل، بلکل. یہ ضروری مسئلہ ہوا دے دا پارا میں تاثر ہو گئی بابا خانہ سمت علی ذا زال مسئلہ دا تا چی دعا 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 دیو معشوم دی او دا دیک کم بخت دا وجنا لس زمان تر کورا رو رسی دا دا خو دے گو کوٹی خبر دا
تاسو وایئ نو دا ثبوت به زه ختم کړم. نه دا کار ما هم کولی شو، خو زه غواړم مارشل چې دا دعا تاسو ژوندۍ د دې ملک سمګل کړئ، لرې کړئ د دې ځای. بابا خانه، زالو مارشل یو مرغه نه بولي، موږ خو پوره سیل پسې راغلو. سیل پسې زال سیل هم شته، خو یاد لره چې دا جنۍ د پوره سیل نه قیمتي ده. د دې څه خاص وجه؟ وجه دا ده چې دا زموږ د هر راز نه واقفه ده. بابا خانه، وبشي وبشي، موله لږ مولت راکه. تا ته خو پته ده چې نن سبا حالات ډېر سخت دي. ما ته چې کله موقعه ملاوه شوه، د ملک بدل ورکه کړم د ملک. ما ته معلومه ده، ما ته پته ده چې نن سبا ډېر تحقیقات شروع دي، او بیا سمندري لار باندې هم ډېره پیره ده. خو دا ځل به موږ مال سمندر په لاره نه بوځو. ستا امانت او زموږ د سوداګرۍ مال. هر ته خو دې ډېر د پتې خبره وکړه. هلکه خبره واورئ، تاسو ډېر لوی استادان نه شوئ. بابا خانه، موږ چې هر څه یو دا شاګردان یو، ضرور تاسو نه زده کوو لګیا یو. بس همدا ته پته ده چې موږ خپل استاد بې قدري نه کوو. بیٹھا ڈاکٹر بہرام سے جب کارو نہ کو مارے خدا تو خبر مو کرا نہ کا فہیم خان سپیشلائزیشن دا غیر ارمانو دا خدی جی پرو شو ڈاکٹر بہرام سره زما ډیر خطا لوکا تو کنا خو نه ز دا وعده نه خبر کما او نه دا بار ته خبر کما دا وعده نه خو مونږ نو خبر کړي ټول مرګری دا غنه ګله مندي ډاکټر جلال سیب تاسو خپکه گئے مو د بارام اراده و چې زب خپل ټول ملګرو ته دعوت ورکوم خو پته نه لګی دار سې تمرا اچانک شو تاسو سره مسئله کنا نو زما نظر کې وزړه بډای شته کو څه پرابلم نه برابر شته خدمت بدې دل دا سره سانجي دا سره پاره زما ورندار دې خیال ساتم کړه دام خدا سره ټیک شو درس زما ور زما خو رښتیا تاسو سره بده سټه پرابلم کنا او رښتیا مسئله شته نو به کارو کې زما زی حاضر دې ال دراشي غلطه به سار شي ما سره بالکل صحیح ده دوا ته چاته بابا ملتا ہوں دی بس مونگا چرتا بوزی پتہ نہیں لگی چرسی سو شوام شروع کرے چرتا خوب بنا نہیں ہو کنا ستا سا دلیا سب تو خوب بارا مشی بے چرسی کری ٹھولی نبایا ہو باشا ما ہلو ہاں دا پولیس چاپا دا سرے ٹھیک دا پولیس راشن لوان دیو من دازی خالی کری سی دا سیب علی که خان میرا خاطر دا مجھے تاویا نکر پولیس آیا وانی سر کے سامی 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 پڑھا دا درداد لپا موبائل اسلاور کا دیرا خواہ جی سکھو باش ¡Gracias!
سر د خپل ټارګټ سره ډېر زیات نږدې یم. باقي ستاسو چې څوک هم سر چېرته به تښتېدلي ډاکټر صاحب دوی به ډاکټر بیرام صاحب ته راغل که نه نو دوی به ټوله شپه به ناست وو د دوی خوړو ګپ نه ختمېږي د ده په خبرو خفه نه شېږي ټیک به شي هر څه به ټیک شي زه مرې ښه ته د چای غم وکړه تا مېلمانه راغلي ښه جي ښه جي ډاکټر صاحب زه تاسو له یو ډېرې ضروري خبرې ته راغلی یم وایه څه ویل غواړې دادا ایډس دی او نو خدا دته نه نه ډاکټر صاحب تاسو هم د نورو خلکو پر هم غلط فهمۍ شکار شوئ ډېره موده پس مخکې چې زموږ کلي کې سرکاري اسپتال نه و ډاکټر صاحب یو دې سین سره ولې ډسپوزیبل نشته یار جی ولې دا ستر په دې باندې څه چل شوی دی دا خطرناک دی شي جی دا خو اوهو دا خل دروغ وی تاسو انگریزان و آوری بس تاسو بیا کیم پی بانی گوی دا پس پر بای صفا شوی دی اس قسم مرض یا اس قسم تکلیف بدی و نکی گی اوهو لالا خبر خبر پر ریزم آخیر دا که درد زرد درد سے پر جستن نمو چی گزو دالا را وقت دی خواست بلو گی پلیز آغا بدبخت پر چالا اس انجیشن لگولو ناغا سرینچ باغا طول بند استعمالو لو ٹھیک دا غیر سرینچ شکار زمان دا روح رمشه بید بری بید وہ سر پنوی ڈاکٹر چرت دی چې کله د اسپتال جوړ شو هغه په غما غرس تښتېدلی دی اوس تا ته څه مسله ده چې زه ناجوړ یم او زه یو څو ورځې مېلمه یم خو لالا د کلي خلکو چې موږ سره کومه رویه ده هغه هم ډاکټر صاحب ته ولاړ د کلي د خلکو دا ولې ډاکټر صاحب د کلي د خلکو رویه ډېره سخت او غیر مناسبه ده یو خو زما ورور بیمار دی بل هغوی دا بد کردار ګڼي خبره پکې خاص دا ده چې هغو یریږي چې دا مرض چېرته موږ ته ونه لګي نه نه تاسو فکر مه کوئ د کلي خلک به زه پوه کړم بیا به داسې نه کوي زما هر خوشحالی د دې لیونی د لاسه په غم بدل شي زما د ژوند ډېر خواږه او پرسکونه وختونه د دې د لاسه د سخت شي پته نشته چې بابا ته نه څه وایي دا بلا به ختم ورواړي دا ازغی به ما تول واری تا دشمن شمن اخوا کول واری داکنه سپی می دره پا خخت من دویشتو خواه سپی می دویشتو بندلی تا چه ما دویدی چی تا با بوزا منو ما با کلا بودی زوگ کنا دوالا تا دزیو کنا ار وقتی با دزی کم بارو وقتی با دزی کم نن زو نن سی که دو وی دزی کم نزا دوالا کنا دزی کم ای ساو سکو نکنا دزی کم ای وشو تک شو کنا او شو او ګور ها او چې دا وکړم نو